حضرت امام اعظم امام ابو حنیفه رحمت الله تعالی علیه یوه ورځ یوه باغ ته لاړی. نو چې کله دی باغ ته لاړی او په باغ چې وګرځېدی، نو دی چې کله له باغ نه واپسي تللی او واپسي چې له باغ نه راتلی، نو ده په لاره چې یو کس سره ملاقات وتلی چې هغه کس په خچر باندې سپور و او عدالت طرف ته روان و، او د هغه کس نام حضرت ابن ابي ليلى و. نو حضرت ابن ابي ليلى روانو عدالت ته، او په عدالت چې د حضرت امام اعظم امام ابو حنیفه رحمت الله تعالی علیه گواهی ضرورت و چې د جان سره بیولی و. نو چې کله هغه کس حضرت ابن ابي ليلى امام اعظم امام ابو حنیفه رحمت الله تعالی علیه ولیدی، نو جان سره روان کړی چې ما سره لاړ سه عدالت ته، او هلته به ما په حق چې ګواهي ورکوې، یوې مقدمې چې د تا ګواهي ضرورت ده. نو حضرت امام اعظم امام ابو حنیفه رحمت الله تعالی علیه ورسره روان سلی. نو چې کله ورسره روان سلی، په لارې چې ښځې دي چې ګانې بانې وایي او ډول چې کوم دا غږوي او ګانې وایي. نو چې کله حضرت امام اعظم امام ابو حنیفه رحمت الله تعالی علیه ولیدی او هغه بل کس ورسره ولیدی، حضرت ابن ابي ليلى چې دا روان دي، هغه ښځې بیا غلې سلې. چې کله غلې سلې، حضرت امام اعظم امام ابو حنیفه رحمت الله تعالی علیه ورته فرمایي احسنتن. دا یوه جمله یې وویله چې احسنتن، تاسو ډېر ښه وکړه. دا جمله یې وویله. چې کله عدالت ته لاړه او عدالت چې د حضرت ابن ابي ليلى په حق چې ګواهي ورکوله، نو حضرت ابن ابي ليلى امام صاحب خاموش کړی او غلی کړی، او دا ورته وایي چې امام صاحب تا خو لاړې چې هغو ښځو ته ورته وویله چې کومو ښځو ګانې ویله چې احسنتن، تاسو ډېر ښه وکړه. نو دو ګانې ویله او تاسو دا ورته وویله چې احسنتن، تاسو ډېر ښه وکړه، لہذا ته ما په حق چې ګواهي مه ورکوه. نو حضرت امام اعظم امام ابو حنیفه رحمت الله تعالی علیه ته فرمایي چې ها، ما بالکل دا جمله ویلې ده، خو در اصل چې ته په دې جملې باندې پوهېدلی نه یې. آیا دا جمله ما په کوم ټیم باندې وویله؟ چې کله هغو زنانهو ګانې ویلې په هغه ټیم مې وویله، که چې کله هغه زنانه خاموشې سلې او ګانې پرېښلې په هغه ټیم باندې مې وویله. نو حضرت ابن ابي ليلى ورته وایي چې کله ښځې غلې سلې پسه تا دا جمله وویله. نو امام صاحب ورته فرمایي، امام اعظم امام ابو حنیفه رحمت الله تعالی علیه، شاید الله بنده ما جمله دې دپاره ورته وویله چې دو ګانې ویله او چې کله یې موږ ولیدو بیا دو غلې سلې، نو ځکه ما ورته وویله چې احسنتن، تاسو ډېر ښه وکړه چې غلې سلو. ما دا جمله دې دپاره ورته وویله چې تاسو ډېر ښه وکړه چې غلې سلو، ګانې مه پرېښلې. دې لپاره ما دا جمله نه ده ورته ویلې چې تاسو ډېر ښه وکړه چې ګانې مه ویله، نه، ما دې لپاره ورته وویله چې ډېر ښه مه وکړو چې تاسو ګانې پرېښلې او موږ ته مه عزت راکړی او غلې سئ. نو هغې نه بعد بیا ابن ابي ليلى دا خبره سوچ ته راله او معذرت یې وکړی
چې امام اعظم امام ابو حنیفه رحمت الله تعالی علیه بالکل زه په دې خبره باندې نه یم پیدلای او ما بیجا اعتراض په تاسو باندې وکړای، زه د معذرت کوم. نو زما خوږو مسلمانانو ورونو، موږ ته پکار ده چې اعتراض په ځای باندې اول حقیقت پوښتنه وکړو چې بل چا باندې اعتراض کوو، بل چا پسې رد بد وایو، بل چا ول غیبت کوو، اول حقیقي پوښتنه وکړه چې حقیقت د څه. چې کله ته حقیقت پوښتنه وکړې بیا به تا ته د اعتراض موقع نه میلاو کېږي، ځکه چې امام صاحب ته فرمایي ما جمله دې پاره نه ده ویلې چې دو ګانې ویله او ما دا وتوی دا شمه وکړه چې ګانې وایي، بلکې ما جملې حقیقت دا ده چې ما دا ورته وویله احسنتن، تاسو ډېر ښه وکړه چې تاسو غلې سلو او ګانې ما پرېښلې. زما خوږو مسلمانانو ورونو، الله کریم دې موږ ته حقیقت پیژندلو توفیق نصیب کی اور اللہ پاک تی موږ هر قسم اعتراضات نه بچ کی. وآخر دعوایا ان الحمد لله رب العالمین.